غواړي باغواني وکړي نو ماته به داسې چیریز راولي. وګورئ دا پسته سره کیږي، دا خو اوس شنه دي، نو داسې ښایسته باغ جوړولی شي. اختره چې راځې نو مسافر ځان سره راوله. ولاد د مسافرانو اختر به ډیر سخت تیر سی، ګوره چې ډیر مشکل به وي په یوازې اختر تیرول. تاسو ما ولې دومره ځوروئ؟ زه نور پیراکي نه پخوم، زه نور پکوړې نه پخوم، زه نور قورمه هم نه پخوم، زه نور بینډي پخوم. پوس ولې؟ یا دا وګورئ څومره ښایسته. ته بیا ماله سام سامي وایه تیز تیز. جنوري، فنوري، مار، اپریل، جون، جولای، نومبر، اتمبر، نومبر، دولسمبر او دولسمبر. دولسمبر یو لسمبر خو په کې کړی یو لسمبر. بس دا دیګه دا تاسو اختر ته هم کوم تیاری کړی ده او کنه؟ ما خو رښتیا کوم زه افغاني کالي پخوانی مجبور واغوندم، نوې مانه دی اخست یو نه لرم. سو خیر، مګم ما بل تیاری کړی ده. ما ټول کور صفا کړی، پرون او نن دوا ورځې